ما خپل وجود قربان که د وطن په بیرغونو راپټ مې کړی سوری سوری بدن په بیرغونو او روان یم دا د سپینې خولګۍ شرط خو دې ګټمه لمبې پورې کومه د دښمن په بیرغونو روان یم دا د سپینې خولګۍ شرط خو دې ګټمه لمبې پورې کومه د دښمن په بیرغونو او راجخ دې شي پر شونډې د ثواب لپاره ږدمه چا جوړه ده د ښکلي مخ سرمن په بیرغونو او ګل وجود مې داسې سوځېده لکه وطن ته لکه د اور لمنه زه لکه وطن او ژیړ وم داسې ژیړ لکه بایللی جوارګر لاس دې زما لاسونه وته لکه وطن او مخ دې ټکی ټکی لکه پاڼه د قرآن مخ دې زما دومره خوښېده لکه وطن او ناست مړه ضمیرونه د نفاق په دوراهۍ پلور یو بل داسې پښتانه لکه وطن او اوښکې اوښکې سترګې غریو نیولی بهسودوال سړیکې سړیکې درد درد خوږېده لکه وطن زما په زړه کې دي زما د بربادۍ خبرې زما په زړه کې دي زما د بربادۍ خبرې ما چاته ونه کړې اشنا ستا د ټګۍ خبرې زما په زړه کې دي زما د بربادۍ خبرې ما چاته ونه کړې اشنا ستا د ټګۍ خبرې او زه داسې نه وم داسې شوی یم همداسې ښه یم زه داسې نه وم داسې شوی یم همداسې ښه یم اوس به یاران کوي زما د غریبۍ خبرې او دلته ذهنونه جوړول بلا خوارۍ غواړي دلته ذهنونه جوړول بلا خوارۍ غواړي هیڅوک هم نه کوي د امن آبادۍ خبرې او دومره کیسه نه وه خو خلکو ترې داستان جوړ کړو دومره کیسه نه وه خو خلکو ترې داستان جوړ کړو زما او ستا ترمنځ اشنا دغه کوچنۍ خبرې او څادر مې څنډ وخم له هغې ځایه لرې لاړ شم څادر مې څنډ وخم له هغې ځایه لرې لاړ شم چېرته چې کېږي مسکین یاره په یارۍ خبرې ورور وي هلته محترم شي قدردان شي ورور وي هلته محترم شي قدردان شي چې پیسې ګټي په ټولو باندې ګران شي ورور وي هلته محترم شي قدردان شي چې پیسې ګټي په ټولو باندې ګران شي او زه هم نورو پسې نه ګرځم صاحبه زه هم نورو پسې نه ګرځم صاحبه دا زما ژوند له مشر ورور قربان شي او کشر ورور لکه د ښي لاس مې پر سر دی کشر ورور لکه د ښي لاس مې پر سر دی منځنی ورور دی بیا خات په بیابان شي او مسکین یار هر چا نه ته مو بس د خو کړي مسکین یار هر چا نه ته مو بس د خو کړي خیر که یو نیم خولی ده باندې تاوان شي انګور څښاو به هم شته او دوزخي یاران هم نن باید وباسو په زوره له خماره چیغې انګور څښاو به هم شته او دوزخي یاران هم نن باید وباسو په زوره له خماره چیغې او زه هغه نه یم چې خوله وتړم غلی کینم ته خلي ګوره چې وهم که نه له داره چیغې خیر دی دا تاوان من قبول کړی دی او خیر دی دا تاوان من قبول کړی دی او ستا په سر خفګان من قبول کړی دی خیر دی دا تاوان من قبول کړی دی او ستا په سر خفګان من قبول کړی دی او ته را سره وې پروا نه لري ته را سره وې پروا نه لري ژوند د بیابان من قبول کړی دی او ګرانې ستا کوڅه کې ژمې یخه شپه ګرانې ستا کوڅه کې ژمې یخه شپه واورې که باران من قبول کړی دی ګرانې ستا کوڅه کې ژمې یخه شپه واورې که باران من قبول کړی دی او ته چې وې او زه چې وې چې چیرې وو ته چې وې او زه چې وې چې چیرې وو هر ډول مکان من قبول کړی دی او خلک که هر څه وایي نو وایي ده خلک که هر څه وایي نو وایي ده مسکین یار وایي جانان مو قبول کړی دی ځان سره وژړم په ځان مې څه نخرې وکړې ځان سره وژړم په ځان مې څه نخرې وکړې چې مې په ژوند کې د نازوانو ملګرتیې وکړې ځان سره وژړم په ځان مې څه نخرې وکړې چې مې په ژوند کې د نازوانو ملګرتیې وکړې بده ورځ نه لري ملګری دا چټي کیسه ده
بده ورځ نه لري ملګری دا چټي کیسه ده مونږ په ښو ورځو کې هسې یارانې وکړې او ما چې زړه ورکړو سمې ونه ساتو ما چې زړه ورکړو سمې ونه ساته زما للی بیا په ما بل رقم کنې وکړې او ما ځان شریک بللی یاره خو ته ما ځان شریک بللی یاره خو ته زړه دې راوسوځه و زړه مې سرې لمبې وکړې او واه مسکین یاره ته لا اوس هم دومره غلی ناست یې واه مسکین یاره ته لا اوس هم دومره غلی ناست یې تا څومره ناز ورکړو د څومره بخانې وکړې امیر صاحب د لونګو په ارمان یو غنم رنګو پسې مرو د لونګو په ارمان یو غنم رنګو پسې مرو ټیټه هم بدرنګې نه دي خو موږ دنګو پسې مرو ښکلي ډېر دي خو تیاره زنده آباد ای نشې وخماره زنده آباد ته د ټول جهان لپاره مرد آباد ته فقط زما لپاره زنده آباد او کګلیچنه که هواره زنده آباد ستا تر کلي تللې لاره زنده آباد د خاوند نه پس رسول او ملایکې د رسول نه وروسته پلاره زنده آباد ویښ دې له خوبه کړم د ځان غم ته د کېنولم تاله والا د خپل ارمان غم ته د کېنولم او موږ خو ژړاله پر میرلې میرانشاه کوله وخ څه د ټول افغانستان غم ته د کېنولم په یارانه در سره نظم پښتون صاحب په یارانه در سره نظم تر ملکڼ پورې چلم در سره وړمه او د زړه رضا دې و چې لاړې ګني قرآن دې په سر چا نیولی ونه او یا به مې دا یاري یاري شي یا به مې سر د غرغرې شمال وهینه او د زورورو بس زور وي د جانان خپله نامردي ده نه راځي نه ته به په زړه کې موته څه وې زه خو دې خولې ژولې په منظر نیمه ومه او ستا بله سمه یارانه وي زما اوله یارانه ده زړه مې چې وینه او زمونږه ناسته تر سبا ده زمونږه ناسته تر سبا ده چاته چې مور نارې وایي هغه دې ځینه او که په حجرو مې لالی مړ شو زه به خیرې د کلي وړکو ته کومه او حجره د ټول کلي شریکه د نیمې شپې منګای د مول علای وهینه کلیا چرته یې غږ وکړه د دنیاګري خلک دې مړ حسابوینه او که د رباب وهل مې زده وای ما به د خپل ځوانۍ ویر پکې کوونه او ربابه مات شي غمازګره را یادوې اشنا د لرې وطنونه رباب زما په غېږ کې کېږده رباب زما په غېږ کې کېږده زه مې د خپلې ځوانۍ ویر پکې کومه خالونه ټول د مخ خالونه خالونه ټول د مخ خالونه د ځنې خال یې مرور په خلا کوینه تو سه د چیغې سار ته ماسای تو سه د چیغې سار ته ماسای مو په ور خوشای کای زه یې څوک نه لرم غم دې راکړی دی له غم مې خلاصېدل نشته غم دې راکړی دی له غم مې خلاصېدل نشته دا مې بیا کلکه واده تا ته بیا کتل نشته او غم دې راکړی دی له غم مې خلاصېدل نشته دا مې بیا کلکه واده تا ته بیا کتل نشته او په ځان به سخته تېروم چاته به نه وایم څه پاچا صاحب په ځان به سخته تېروم چاته به نه وایم څه هغه وې تېرې شېبې بیا مې خندېدل نشته او زه دا ځل به له ژوند سره جپا هم وکړم زه دا ځل به له ژوند سره جپا هم وکړم تا که بیا داسې وکړل بیا یې هېرول نشته او خدای به مې وبخي ممکن چې دومره بد به نه وم خدای به مې وبخي ممکن چې دومره بد به نه وم ما ډېر بخلي خو د ځینو بیا بخل نشته او دا مسکین یار دی قربانۍ ته همیشه ولاړ دی دا مسکین یار دی قربانۍ ته همیشه ولاړ دی یاران مني خو د یارانو بیا منل نشته څومره رنګ په رنګ خبرې زما زده دي څومره رنګ په رنګ خبرې زما زده دي خو ګونګی شمه چې تا ته مخامخ شم